زمارون د علماء دغه مدرسو د جوړولونه او دغه حل زلونه لوی مقصد دا دی چې رسول الله مبارک دنیا ته الله د کم مقصد نه لګل دی کم مقصد د پاره او بیا د پیغمبر مبارک کم مشن دی هغه مشن تر قیامت پورې جم دی پاتې شي دغه مقصد دی الله پیغمبران صلی الله علیه وسلم دی او بیا زمون خپل پیغمبر صلی الله علیه وسلم دی او د رسول الله مبارک د بعثت مقصد سره تاسو مشن وته وای دغه مشن سو دغه مشن دا چې د الله قران تر قیامت پورې قائم او دائم پاتې شي او دا اللہ کتاب باندې خلق عملو کی دا کتاب خلق زده کی او دا دی کتاب پا واسطر دی مخلوق زما سره و مانا پس دا اللہ سره و نسبت جوڑ شی اغید پارا پیغمبر علیہ السلام کوشش وکړه محنت وکړه جہادونه وکړل هجرتونه وکړل چی دا دا قرآن عقیده دا خلق خپل کی دا دی قرآن اعمال پا دی خلقو کراشی او دا دی قرآن اخلاق پا دی خلقو کراشی او پا کمو خبرو او پا کمو کارونو سرا چی رسول اللہ مبارک محنت او که حل زلی او که اغید پار زمو علماء و یونم خواخ کردی چی اغید احادیث مبارک وی او بیا دا دغا قرآن و سنتنا زمو اکابر علماء و مسائل ریستی دی اغی مسائل و مجموعی تا بیا فقہ وی لکی گی او چی پا کم طریقی سر دی دا قرآن و سنت دا مسائل لو باسی اغید استنباط و اجتحاد بی دا پختو کی خلاصہ شوا مقصد سے دے چی دا اللہ دا قرآن عام شی او دا خلق اسی نو تا ارسے گی او دا پیغمبر علیہ السلام مبارک علوم خلق تا ارسے گی با الفاظ دے گر چی خود عالمان و قاریان و حافظان پیدا کی حلکہ دی خبر باندے خود بوئے گئے کنا دی مقصد سے دے چی اللہ عالمان پیدا کی دی مقصد سری کہ اللہ حافظان پیدا کی دی مقصد سری کہ اللہ قاریان پیدا کی او دی مخلوق خدا کے ہر کلی کے پا ہر کور کے پا ہر محلہ کے یو عالم وی یو حافظ وی یو قاری وی کہ دا خلق رہنا بی دین نشی او دا دین والا جوڑ شی اس پا مخدز مکہ کے کتوے کہ ضرورت تا ملاسرے ملاسل جوڑے گی او ضرورت دا حافظ او دا قاری سا دے خدا سے بدا خلق پل منزو نہ کئی نا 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 بلکل نکے گی نشے کہے دے چی تا سرا گل کارنی رشتی ہوئے بیلڈنگ جوڑو لشے جواب راکہ کر خخت بمی سیخ بمی سیمٹ بمی او دا بدل تپرتی وی او که گل کار دا سرے نوتے مرد او پخپل اکو لشم کن او خخت مخت در آواغشتے او غالت چیکم گنگلو اغم نی پکے نو سیبا بیلڈنگ با دی جوڑ کری خخت ما دی با دی ادرولی او که یاو لطا والا چاور کرنو آلتا بلان دی پرتائی بیدہ گلکار نا بیلڈنگ نا جوڑے گی کنا جوڑے گی جواب راکا نا جوڑے گی بیدہ انجینئر نا سڑک نا جوڑے گی او بیدہ ڈاکٹر نا علاج نا کی کیا او سڑی ہوئی چیزا خو بغیر دا ڈاکٹر نام علاج کم نا سیبا دا غلط خبر دا بے دا ڈاکٹر نے علاج نہ کی گی بے را طبیب نے علاج ممکن نہ دے آگا قصہ پرے دا چھ سڑے پلار روانو او یاو اوخ دے اوخ اوخ ٹوخ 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 کول نو یاو سڑے راغ مشر گوندے لکا وی دا اوخ والے ٹوخ ٹوخ کئی بس وی پا پتے نہ پوئی گو او بس مری رانا اوخ مری اگا وی دا کم دے سرے دا وی دا مخامخ دے اندوانو دے پٹی کے سرے دا اسا چل پیو چو ٹوخ ٹوخ کئی وی راوی تلے مالا چی او خیسم لاؤ دا سڑی او خیار و اگا مطلب داو چے دے خو اندوانا چا تا دے مرے کین خطے دا او کدا پی سلور پیزم انٹرنور اوڑے واؤڑے دل خو اخرا نمری او خی پیرا سم لاؤ او یو تیگے والا دا اوخ دے یو طرف تا کے خو دا مرے تا او پا بلے ٹاک ور کپا دے بل طرف اندوانا ما تا شوا دن نتیرا شو اوخ ٹک ٹاک شو لارا باندے یو سلے تا اغوی لکا دا خو آسان کار دے راش دکان باو کو سبا کم سر کلو نتیرو مو ڈاکٹر سرا دا خو گورا اغا اوخ ملکی دا پا یو ٹس باندی اوخ ٹک ٹاک شو پاسے دا دیر آغی و دم دا ناصر باغ پا چوکی دکان ہوئیستی او بوڑے و لگا و حکیم پلان کے او طبی پلان کے یو سڑی والا نیار آوستا ویدانیا میں ٹوخی گی اس پا دو منٹا کی ٹک شی یو سات سر میں ٹک شی ویراسا میں لوے اغا خوی دا ٹوخی لا جلتا ما اوخ کی ولی دکانا یو کان اعلان دے کا او دا نیا سری ورطا مرے پہ کی خوا دا او چے بلے راو براو نو نیا فورا نخیرت تاو رسی دے نیا دے را لملک لوی خوی تاسو ویٹو خیخ جی خشو کنا جا ٹوک خودی اسو کی ٹیک شو کنا شو
بے دا ڈاکٹر او دا حکیم نا ولا کا بیمار علاج اوکے ٹوٹکے بوخر خو علاج بونا کے نو چھے سڑک لا او زما روڈ دا پارا او دا بلڈنگ دا پارا دا انجینئر ضرورت ٹھیک شو بینک دا پارا دا فینانس او دا مالیات او دا ماہر ضرورت او دا بلڈنگ دا پارا دا چا ضرورت دا گلکار او د صحت د علاج د پاره د ډاکټر ضرورت نو د قران او د سنت د پوی او د زدکړې د پاره د چا ضرورت جواب راکا عالم خبره ختم دلیل تر واجب د چې صغرا او کبرا وایو د مولا ضرورت شو د عالم ضرورت شو عالم په قران پویږي ته په نه پویږي او د علماء په مخدز مکه الله تګران دي ولی ځکه د الله په قران خلق پویي د پیغمبر مبارک په حدیثو مخلوق پویي دقی علماء دا پیغمبر مشن لاس کے اغشتے دے او خلق تا دا اللہ و دا اللہ احکامات دا رسول اللہ مبارک اخلاقیات او دا پیغمبر مبارک کل عقیدہ رسائی دینا بہترین عمل و بہترین مشن ملنشتا ما چھے کمیت دا توی زمارونو تاسو پو یوم پا دے طول مخلوق کے رب العالمین دا انسانانو انتخابو کا لکہ یو صلی یو شی اخلی کا نا او دا سی گن یو ٹوپ دا دا غپراتی دا سیوانو او دیویج پا دی ٹول ٹوپ کے زیو دو سیوان اعلا قتل غوارم یو برو چتی بیا بو چی دا دا غین خدی بل بو چتی چی را دا حیر غٹتی بل بو چتی چی دا دا غین سور دی نو دا خلق پا کلاول چانو کی چانو کی نو دا سی پا کی یو پینزش پک کے لو زان لا چان کی اگر پینزش پک کے لو بیا گوری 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 ناغی کے بیا چانو کی ناغین یو کلو رو باسی دا پا آسان طریقہ پا دے کے انتخاب کی گی نو پا آگا کلو کی بیا گوری نو پا آگا کلا سے دے ہو پینزو شپا گودانو انتخابو کی اور پینزو شپا گودانو کی بیا دلگو آخرہ کی پکی او سیب او دو پکی رو باسی پا دے طریقہ ماندے لکہ تاسو دے الیکشن تا نگو رہے دا عوامو نا دا چے انتخابو شی دا ممبرانو شی ممبرانو نا بیا دا چے انتخابو شی دا غین سیب بیا دا سپیکر انتخابم کی گی دا وزیر اعلی انتخابم کی گی دا وزیرانو انتخاب ہم کیگی خو ڈیرک نا لاول دا ممبرانو چونو وشی اگر نا پس دا قسی پسی کیگی دقا سے رب العالمین پا دی مخلوق کی لومبے انتخاب دا چاہو کا جواب برا کوے دا انسان دا چاہو کا دا انسان او دے پٹول مخلوق کے اشرف المخلوقات جوڑ کا او پٹول مخلوق کے خشتہ شکل امبیل ورکا رب العالمین قرآن حکیم کے دے گوئی ورکی لقد خلقنا الانسان فی احسن تقویم بیا پہ انسانانو کی دا چا انتخابو کو نا مسلمان چی مسلمان پہ دی انسانانو کی ما تڑیر غورا دی مخلوق پہ نسبت انسان غورا شو انسان کی بیا اللہ انتخاب کی دا مومن بیا مسلمان پہ دی کی غورا دی او بیا پہ دی ولی اللہ پہ قرآن شریف کی پخ پلہ فرمائی یمنون علیکا ان اسلمو قل لا تمنوا علی اسلامکم بل اللہ یمن علیکم ان ہداکم لیل ایمان پتاو لگی دلکی دا ایمان دارانا زمان پسینو کے چا گردہ ولی دا شوق سروائے چا گردہ ولی دا اللہ گردہ ولی دا بس خبر ختم شوا دا مومن انتخابو کا رب العالمین او پا مومنانو کی بیا دا چا انتخابو کا گور یو دل چنو شو دا اللہ دا مخلوق لد انسانانو بیا انسانانو کی چلو شو دا چا چن پکیو شو دا مومن دا مسلمانانو کی بیا چن کی گی نو آگے کے خاص بندگان منتخب کی گی آگے تا عباد الرحمن وی وعباد الرحمن الذین یمشون علی الارض ہونا وَإِذَا خَاطَبَهُمُ الْجَاهِلُونَ قَالُوا سَلَامًا رستو آیتونو کی رب العالمین صفت کی دا بل انتخاب شو پا عباد الرحمن کے رب العالمین یو بل انتخاب کی عباد الرحمن دا اللہ گورا عباد دا اللہ دا بندگی نسبت او دا اللہ دا رحمانیت سے پتہ نسبت اگر کی بیا دا خاص خلق انتخاب کی اگر سوک دی اگر علماء دی و حافظان و قاریان دی اللہ قرآن شریف کی فرمائی ثم اورثنا الكتاب الذين اصطفینا من عبادنا دلتا دا دویم انتخاب اخیری انتخاب ذکر کی چھے مادا قرآن ورک چالا اگر خلقو لچے پاگا عباد الرحمن کے زمان خاص بندگانو کے ماں انتخاب کردی دا خاص بندگان ما چانا غشتی دی مسلمانانو نا مسلمانان میں چانا غشتی دی انسانانو نا انسانان میں چانا غشتی دی دا مخلوق نا دا چند رب العالمین نو بیا رب العالمین دا اگر دریڑا لے ذکر کردی دا ذکر بے ماں دا باز خلق پا دی مولیانو کی خبر اترے کئی سو کوئی اغمولا دا سے دے اپلان کی ملاخ پک آگا دا
او پلانکی مولا چې پلا رزینو چشمه تورې چولې دي او پلانکی مولا چې دینو هغه خدا سے چل کای او پلانکی موټر کې ګرځي او پلانکی مولا چې دینو هغه پټکې نه پسرای او پلانکی مولا خدا چې دا قصه پیسې دي خلکو جوړې کړې دي مولیانو کې تقسیم جوړ کړې دي زمدا تقسیم رب العالمین جوړ کړې دي خو زما تقسیم باندې کې زکه نتیجه مرتب کوم غلط ده الله چې په خپل تقسیم کوم نتیجه مرتب کوي هغه صحیح ده رب العالمین سوی منهم ظالم لنفسه مولانو کې یو ظالم مولا ده لکه زستاسو په جبه خبرې کوم څوک دی لکه ظالم مولا ظالم قاری او ظالم حافظ لکه ظلم چې راغی هغه د طالبانو خبره وضع شیفیغه هغه خو پرېده وه خطرناک مفهوم لري او امام بخاري د ظلم بیا خپل باب ظلم دور ظلم هغې کې خپل ترتیبات او خپل احوال ذکر کوي خو زه ستاسو په جبه به ویم ګناهګار مولا ظالم مولا سمانه شو لکه ګناهګار مولا ظالم حافظ ګناهګار حافظ او ظالم قاری ګناهګار قاری دا خو یوه شوه ومنهم مقتصدون بل هغه دی چې ګنام شته او نیکیم شته دواړه پکې دي ګناهګارم دی نیکم دی نیکیم کوي ګنام کوي او دریم نمبر کم یو دی منکم سابقم بالخیرات باذن الله دا ډېر نیک دی ګناه نشته او کوي ډېره پوټېنۍ ده هغه پوټېنۍ ګنام ده نه په دې عبادتونو ختمېږي او بلکې دا دومره نیک دی چې اولئک یبدل الله سیئاتهم حسنات دا پوټېنۍ ګناه خدای د په نیکو بدلی نو زما وروڼو تاسو سره زه دوه درې خبرې کوم ما ته به جواب راکوئ یاو کم حافظ قاری او ملا دی ظالم ٹھیک شو دویم کم یو دی چې نیکیم شتا او گنام شتا پا دی خبر پوئی او دریم کم یو شو دیر نیک خبر یاد شو اول کم یو شو جواب را کے ظالم ملا حافظ قاری قطعہ دا کتاب الفاظ ذہن کے چولی دی دا کتاب مانا دا ٹول پکر آلل نو ظالم شو دویم کم یو شو چې اغا درمیانه دی دواړه کار کوي ام نیکی ام گناه او دریم کم یو دی لکه ډیر نیک مولا نیک قاری نیک حافظ استانه ته تپو کله دی بشیر جان نه مې تپوسو چې بشیر جانه دا درې واړه به کم خوا دي بشیر جان به اوس ماله جواب راکړي چې دا ظالم مولا به دوزخ وېخ کې پروت هلکه ټیک به وایې که نه او چې دا کم پکې مقتصد دی گناه هم ده او نیکي هم ده دی به مینځ کې پروت دی یا اول کې سر کې بپروتی او چې دا کم پکې نیک دے دے بجنت ته دي هلکه ستاسو ذهن کې همدا سوچ راځي کې بنه راځي لیکن رب څه وایي الله څه وایي الله لومبی وایي ذالک هو الفضل الکبیر الله اکبر دا کم علم دا کم حفظ او د تجوید دا اصول او قواعد چې د دریو قسمو مولیانو تما ورکړی دی د دین لوی فضل بل نشته ظالم مولا باندې مې لوی فضل کړی دی په دا دویم مې کړی دی په دا اول نمبر مې کړی دی په ظالم حافظ او ظالم قاری ما خپل فضل کړی دی او په دا دویم نمبر مې کړی دی او په دا اول نمبر مې کړی دی الله زیبا کم خوا دا خبره کو ٹھیک شو فضل خود پہ او کو خو زیبا کم خوا اللہ و جنات و عدلیت دا ټول به جنت تزی کم خوا بدے لکا نو چې خدای وای دا ظالم مولا جنت ته لیږم نو ستا پیسه بشیر جان ستا پیسه نو ته څه بیا اوس وایه کنه ځه تاسو ویلم څه نشم د خدای د کتاب مقابله کې ولله کټه تم کې نشې ویل الله وای جنت ته لیږم جنت زما دی مولا زما دی قاری زما دی حافظ زما دی زما د قرآن خدمت کوي زما د پیغمبر مشه لاس کې نیولې دی او که ته وایې نه الله ظالم دی نو ستا پیس جنت زما دی ستا پلار کور ته نه لیږم کم خوا لیږم جواب راکا نوم والا بیا خدای خیر دی تاسو خوایې اته واړه جنتونه اته واړه جنت اته نشته جنتونه ښه هغه خدای ته پته ده چې څوک دروازې اته شته تاسو خو زمونږ دا چندو والا خو په روپۍ ته یو پسې لیکي مولا بي جگر صاحب دی خدای بخیر هغه به وي که نه وي چندا چې روپۍ ورکړي وي خدای اته واړه جنت ته ورکړي نو چې اتر یې دله ورکړه موږ په سارا شپې کوو څه موږ چېرته ځو د یو څو جنتونو نوم الله اخیستی دی یو پکې جنت عدن دی دا بس ټیک شوه معنا لغوي به نه کوو چې همیش نه جنت عدن زده یو نوم شو ټیک شو دا اگر چې بعضې علما وي دا نوم نه دی دا د جنت صفت دی زه نوم شو د جنت ټیک شوه لیکن الله وایي ما ولا نومه مې خود د جنت لا جنت عدن ما نوم کې خود دا ظالم مولا به مغې لذي دا دویم نمبر به هم دي دا ایک نمبر به هم دي ستا پکې سو الله ښه پوهېږي موږ نه پوهېږو
زما قسم په خدای رونو دے دا ورکے چې علماءنا الله کم کار اخلي دا مور روڑی نشی کولے زمون ستاسو دا خکل عقیده دا چا دا برکت دی جواب را کوا شوق سره جواب را کوا شوق سره جواب را کوا علماء دا برکت دا علماء الله علمان پیدا کرد که دا علماء دا مقدد مگه نختم شو بیا بای دا خکل عقیده بدینی دا خشتا عمل بدینی دا خکل اخلاق بدینی والله دا گیره بدین برور ختم شی بیا دا خدا علماء برکت اللہ خود بھی درتا ہو چاہو جنازوں کے درتا لگیا دی جمعوں کے درتا لگیا دی بچی در نغواڑی راکا چاہ علم تیرے جوڑ کم بچی در نغواڑی راکا چاہ ملات در جوڑ کم بچی در نغواڑی راکا چاہ حافظ و قاری تیرے جوڑ کم اور خیراتی والا جوڑی خیراتی ستا پا پبلک سکول کی پیو یو بچی سونا خرچہ کیے گی اور مدرسہ کرے پی سونا کیے گی پبلک سکول کی سونا خرچہ کیے گی اگر گورنمنٹ سکول کی سمرہ خرچے دی پی کیے گی او بیا لس دولس کالا پس سشی دلے جوڑ کے گر خریلے سچی جوڑ کے پتلون والا سچی جوڑ کے ٹائی والا خو صرف دوم را دا چی دا خر لکے شاہ تر را دا مخ کے ویدان در دا غشی تیرے لرہو لیگی مولا تیرے لسا جوڑائی چی در لیگی دا پیغمبر پٹکے بدل تا پسر رہی ہن دا لے در لیگی الحمدللہ مولانا الور علی صاحب تیرے لسا جوڑائی لاس کے بعد قرآن ورکی نستا کورتا بدل لیگی دا بورکی او تا تا بخی چی تا بچے مالا جاہر را لے گلے ما دا لے مولا کر تا بچی مالا اسی او کو تکرا لے گلے ما والا قرآن پلاس کی ورکا ما والا پسر پٹکے کے خود ما والا پسر ٹوپے کے خود او ما یو کاغذ والا ورکا کاغذ سے شہدے اگر کی رد نسبت رسول اللہ مبارک ترسید لے دے ما دا دے بچی نسبت تل روحانی دا دوالو جہانو مبارک سردار تا جوڑ کر او قسم پا خدے رونو قسم دا تا خورم کہ دا دے علمی نسبت نمضبوط نسبت بلشتا دو نسبتوں نے دی یو نسبی نسبت تی یو علمی نسبت تلی مو پویوم نسبی نسبت کی ایمان و سرو کار ورکی کہ ایمان و سرنو کار نہ ورکی دا بی بی فاطمی نسبی نسبت تی رسول اللہ مبارک سرہ لوری دا ایمان و سرشتا دیر لوی فیدہ ورکی رسول اللہ مبارک فرمائی فاطمہ زمان دا وقی ٹکڑا دا گو رکی من اغضبها فقد کچا دا غسکلا لکا چیزی غسکلا چا دی سر مین اوکڑا لکما سر مین اوکڑا حضرت حسن و حسین دا رسول اللہ و سر کم نسبت تی وایا نسبی نسبت دا پیغمبر مبارک دا لور بچی دا لور بچی او سمر عظیم نسبت تی رسول اللہ مبارک فرمائی چی دا دوالا سیدہ شباب اہل الجنہ لیکن دا ابو لہب نسبت دا کاکا دی ایمان پکی نشتا دا دوزخ خشار دا ابو لہب نسبت دا چا دی وایا دا تر دی دا ابو طالب نسبت دا چا دے دا تر دے دا پلار سکر اور دے ایمان نشتا دا جہنم خشاک لیکن دیکھو دا حضرت ابو بکر صدیق نسبت دا سا دے وہاں اس روحانی نسبت دا حضرت عمر نسبت سا دے روحانی نسبت دا حضرت عثمان نسبت سا دے روحانی نسبت دا حضرت علی مرتضی نسبت سا دے روحانی نسبت نداغی متعلق رسول اللہ وبارکی نو مخلی سوئی ابو بکر فی الجنہ کم میرٹ لسٹ جوڑائی دا جنتیانو امید ابو بکر نو دویم دا عمر نم دریم دا عثمان نم سلورم دا علی مرتضی نم اور پسی دا لس کسان پا یو مجلس کنونا دا روحانی نسبت تے نو چے دے والا کم سند ورکی پا دے نسبت تا دا بچی نسبت دا روحانی دا چا سر ثابت کا دا نبی کریم تولو اے صلی اللہ علیہ وسلم نو علماء دیر خودی تا گران دی یو سیز دے غدا کدی ملاسب علم اوکا او دا علم پریخو دا او دنیا پسے شو پدا اللہ خواب کی گی بس دے بے دوزخ تا گردائی یا دا علم دا دنیا دا کسب ذریعہ گردولا دا اللہ دا رضا دا پارنا بیا زمون نبی علیہ السلام دے عالم تا شریر ملاوے لے دے او دے تا زمون علماء علماء سو قوائی دا بیا خراب ملی آن دی او تر سو چی دے دا خپل علم او دا خپل دین خدمت کی او دا نا کی گیم گنا نو رب العالمین سفرمائی وی دے جنت تا لے گم جنت تا درے والا ڈالے لے گم نو دا گور دا علماء لوی شرف تے لوی منقبت تے او دے لوی حیثیت تے او یادو ساتے زمان رونو دا دقا علماء لمن بنی سے دقا علماء پس شاعت بود لے گے دا دے علماء بدو نوائے گورے زمان دا دعوة دا دا علماء کرام طول تشریف فرما دی دا زمان دعوة دا نور پتہ نشتا چے زمان خبر بٹی کے غلطی خو زمان دا دعوة دا چے نن پا مخد زمکا اولیاء اللہ علماء کرام دی دا اولیاء کرام دی دا
تک اولیاء متعلق رب العالمین فرمائی الا ان اولیاء اللہ لا خوف علیہم ولا هم یحزنون خو پخپل اللہ تعریف کے الذین آمنوا وکانوا یتقون یو خو اغد کے زویم دا ولی اللہ دے او تو دا ولی اللہ دے نا اللہ معیار خو الذین آمنوا تک صحت دے اعتقاد تے اشارت دے چے عقیدہ بدرستی او الحمدللہ نن پا مخدز مکا حقانی علماء او نسبت چے دا کم علماء دا دیوبان سر دے دا حقانی علماء دی دا سیقی دی والا علمان دی تک تقوی پرت دا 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 خدین یریدون کے خلق دے ذکر خلق یادی محنت کئی ستا پا بچو ستا پا لونو مدرسط البنات پر تجوڑائی دا لوی خلق دی دمارون دا دی بد بنوائیں گنی حدیث قدسی دی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی من آزا لی ولیا فقد آزنتو بالحرب زبون حضرت امام ابو حنیف رحمت اللہ علیہ دیر لوی شخصیت دا دین دیر لوی خدمت اور دیر لوی سینہ اللہ ور کڑی دا یو دل پلار تیرے دا نو یو سڑے ور پسیش دا سڑے ور تاوی امام سیب تا امام سیب تا پوست لکو سوائے ویاسے موری دلی چا ستا پلار مر دی مور دی کنڈا دا امام سیب تا ویاو پلار مر دی مور می کنڈا دا یرا موری دلی چا ستا مور خکولی دا اس گورا پلی کچی تا غور دا ستا مور خکولی دا زمان دا مور سر ستا سق ضرورت خکولی دا امام سیب پی غلی شو یرا وی امام سیب نعمان مقصد میں دائی تپوس زکا کم چی خاون دے مرد خکولی دا نو کماتا دیرا پا نکاکلا یرا کماتا خوچا دووی نو کبل سنی او دیرم کمزوری او ما خدا خخت بوچا تا کمو دی مازیگار لبی ولی را پرید استا خدا بے خوبا سا استا دا ما دا مور سر سسوی ما دا چی مرد خکولی دا او ما تر پا نکاکا او کتا تے ہوئی نو تب اولیسا جواب ورکے تب او دین اب سخت خطرناک جواب ورکے جتا دا ما مور پا نکاہ گختل گوانے دا خضر طلاقہ کا خضا او عدت تیر کو زبے پا نکاہ والے خس پا کے خبر دا کنا لیکن حضرت امام ابو حنیف رحمت اللہ علیہ اللہ اللہ پاک لیر عجیب پویا ورکڑے لیر ناشنا پویا خدای ورکڑے ور او دا پویا نا علاوہ صبر او اللہ پاک اقل تمیز کیاست دانائی دا اللہ لیر زیادہ ورکڑے ور یو سڑی یو زلی یو لک ور پسی را رہے امام سے توی یو تا پوست مسالی تا پوست نکم ویسی که دی انسان دا لوی و دسمات خوب دی کتریخ دی اس خدای تا گورا دام مسالہ دا نمون خلق دی تا مسالہ وی مون اکثر پا موبیل تا پوستو کئی آغا خزا کم دا سوک تا چی پلار ام پیغمبر دی ورور ام پیغمبر دی و زوی ام پیغمبر دی و خاون ام پیغمبر دی ام بچی ہو دی کتا دری تا پوست کئی دن بل تا پوست کئی وی جیب تو خود تانا تپوس کو میں نو درے گا خیر زم تپوس کو میں اگر خزا کم دا تید آگے سخرم پیغمبر دے زمیم پیغمبر دے او خیم پیغمبر دے دا خزی رور او دا خور رور دوالو تا مونگ او خیوائی وی مونگ تا سپتے لگی نمی مونگ تا سپتے لگی دو سا خبر ہے مولانا بی جگر سے خدای پاکو بخی اگر بوی دا ابراہیم علیہ السلام اسماعیل علیہ السلام چی کم گڑ باندی قربانی مکلا وقت چاو خوالے تبر دے اگر تپوس کو نا کتابوں نے لکھ لی جو خدا پاکی فقرا ہو پڑے نا دا مونگ مفتی سے با مفتی فرید سے رحمت اللہ علیہ اگر نا چاہ تپوس کو بی بجلگر سے بوچی دا اگر گرد وقی چاو خوانے بی اگر بجلگر ہو پڑے اگر حال خیران شو نو خود دے تپوس کے دے با موجود ہو دے تا اپتا لگی مونگ اگر وقت کی نو مونگ تسا پتا لگی وہ گرد چی سو کلال کی لازمان غریبانان بے وقی خوری فقیران بے خوری دیکھ اسے دی نو دا اغلوطات تیر دین رسنہا عن الاغلوطات رسول اللہ مبارک دا دین منع کرے دا دا ہی تپوس بنا کہے چھے دا آگے سب فیدہ نہیں دا ہی تپوس بنا کہے چھے پاگے تالا سب فیدہ بلکہ قرآن حکیم کے دا نبی علیہ السلام نباز خلق و بدا سے قسم تپوسونا کل اللہ قرآن حکیم کے آیت نازل کر لا تسألو ان شاء ان تبد لکم تسقو دا ممنوع دی نو اس امام سے تپوس کے انسان دا لیو دسمت خوک دی کتریخ دے نو کما نے تپوس کو نو مال جواب ډیر آسان دی زبو تا بات روم دروازه کولاو کم میں چور نہ نوزا او کا خڑے رو کا درے قاشق بخرے مون تبام بیا الوی چ خوب کو تریخو امام سے پسا بیر دی امام سے وته وای اے بچے چ تازه نو خوب دے او چ کله اوچ نو تریخ دے اس اگر ازیل ورتا سوای اور تو تاسا کلی دی یہ دا خبر ہے کہ امام صاحب خو خیارو گنی بل سڑے وچ چے دا سپیڑے والا ور کڑے
مطلب بچے ما سکلے نہ دے خوچ دا کلا تازی مچان پہ بنگے گی نو معلومی گی دا چھے خوک دے خوک شیلہ مچ را دی او چھے کلا دا وچی نو بیا مچ والا نہ را دی معلومی گی دا چھے خوان دے اڑاو لے دے اس دغ سالے زر امام ابو حنیف رحمت اللہ علیہ تا پا کنڈو خکتا شو وی حضرت ما فیق والا دا طالبانو تا ویم ویم کدا کاری نوی کڑی کنا نو سالے زیتا رسے دا سب معافی غواړم صرف ستا د صبر از آزمائش میں غشت ما ته کته چې تاکه سومره صبر دی ستا حلم می کته ستا صبر می کته بس امام صاحب غبون الله اوس هغه سړی وته سوی وی د امور بدل په نکاح نه کې حضرت امام ابو حنیفه رحمۃ اللہ علیہ وته وی وی بچے پر سونه په نرم خبره وی الله سره خوشا خدای دې سره خو کی دا خوړې خوان دی او کو دا مامور له خدای رشتہ پیدا کړ من میں کون ڈر خبر ادا خوب چیتا ما خیا وس نہ دے اختیار دما دا مور دے نو لڑ بشم تپوس پتے کم نو کا خوا خیا وا ڈیرا خدا او کینا وا خوا نو کی دا غی زڑے نی نو تو خوب پزور نہ شم در پنی کا کول اور تا سوی وی خبر چھ تپوس تے کم دمرا زلا ور او چے امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ قدم وا غی اغا سڑی پزما کپڑے وتا ساتھ ہوا پاگ سات مرش امام صاحب ته چاوی سړی دی مړکه دی نقطه کې زما غرض دی رونو وی سړی دی مړکه نو امام ابو حنیفه رحمۃ اللہ علیہ ورته وی وی ما نه دی وجل وی ما له ده سپیړه راکوله نو الله په ما خپه شو ده له سپیړه ورکړه د ما له سپیړه راکوله الله په ما خپه شو ده له سپیړه ورکړه من عاد علی ولیا فقد آذنته بالحرب او دقه یو ساده طالب ملا روان دی پلاره داسے روان دے او باران دے او خٹی دی او لاری کسی دا خٹو ڈکی دی او یو جنٹلمن دے ور سر محترم بی بیم دا اگی وادل روان دے ملا سیب روان دے اس کتاب گردانی او یا قرآن یاد ای او یا تسبیح دی لاس کے جنٹلمن سر خد دا وادل روان دی او باران دے نری نری ساس کے دے او چکڑی دی ندی ملا سیب خیال نو دا طالب چیخ پی پڑن کی کیخو چی چھڑاق شو اخٹ ٹول جنٹلمن پاگا خد ور پری ور نو مونږ خواسم تکړه یو کنه په پکې گیا ما او چې کور والا را سری نو زمونږ بریتان بیا یو لې شغټی ګوري دا څه ده کنه یعنی تو ګوره د باز خلکو بریته نو بارې کچ کنه دا بد یو لې شي او چې کور ته دن نشي او بیبي سری نو بیا بریشت کچ کوو بیا بد دولې شتي دولې خدای مخ کې سړی بیا نورم غوسه هغه د ځان کوي کوم خو زم کړ نو دغه سړی چې ولیدل چې دما د خزی باندې خو چقلې رالې لاسې اوچت کو چې شلاق شو دغه طالب غریبی په دما خو دومره سخته سپېړې ورکړه چې هغه غریب له مخ تک سور کړه ما خو قصد نه دی کړی زه خو په لاره تلم ماته څه پته وه چې دا ډنډوکې دی او دی کې چپ وای لاره ځې ګډېږې هغې خوارې لې ټولې جامې ولړلې هلته روان وادلې جنټلمن ښځې ته وایي داسې کار دی زه چې دو جامې به بدلې کړو دې ظالم خو دته ټولې جامې څښاک کړې بیا به روزو او د دې غریب دا مخ تک سور دی سور اور اور پلار روان دی چې خدای ما خو قصد نه دی کړی دا سو شو دومره سختي واله یو بازار باندې وره بازار کې ولویو دا غلوی به دا قانونو چې لومبه با هغه دکان کولاو ک نو چې څوک غریب براغه غلبې پلیټ الوا ورکول او جام پی به ورکول دا غریب پی وراغه چې وراغه غلکا دل تراشا مخمګه ته چل تا دا کینه پلیٹ وتا الوا ڈک او جام پیم والا ورک دے چی دا پلیٹ نا الوا نا نوڑیو چی تکلا نو پا خندا شو نا غالوا ویتی لکا ولی خاندے ما دا تا الوا دا رکلا پیم تا ما پوری خاندے قسم دے کتا پوری خاند نو دی وقتی دا خاندا سو اسی وی دا اللہ دے خدایی تا خاندم وی دا اللہ خدایی کسی دی نو ایخ سپا کدا دی چی یو قوسا پیڑی راکی بلخوا الوا گانی راکی هل تهوالو سپور مخصوزی دل تخمد دار الوادو جام پیو سر بیل دی جنتلمن چه کور تلال خد جامعه با دی دی برا و خد کوٹی تا چه برا پولای تاو خطل تا اخپاو خید غرز لان دی را غی دا سطح ایمان شو مل شو خد چه غی کلوی دا یو غریب اواو یو فقیر مسکین مولای والی دی الا ورش اغنا ما فیو غوالی دا نمونه شکل دی نور غرق نشو دا خواسم لان د پسې خلک منډې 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 دی اوس خمه دی دار
په کورسۍ ناست دی او الوانه ټق وباسي او جامو پینه ورپسې ګوټ بیل کوي. تاسو خو په دې الوا موږ بدنام کړي یو خفه کېږي ما چې خوله مخوه دي وایي د ملا الوا ډېره زیاته خوښه دا بشیر جان که یادوې ټیک دی وایي د ملا الوا خوښی ما موږ وخوړه تاسو ډن ته وغورځول په یو شادي حال کې پنځه مولیانې پنځه زره پکې تاسو یې او پنځه مولیان نو دا ټول دې مولیان وخوړه که تاسو خوړه وایې ټوله تاسو خوړه بدنام. او زه خو خپلو شاګردانو چې د الوا ذکر راشي په دې ترمذی جلد ثانی او شمایلو کې راځي نو زه ورته وایم چې ګورې چار ته الوا پلیټ کېښود او د سیل مې پلیټ خلاص نه کړ نو ما به نه یې بخلې غون به خلاصه وی. هغې وایي ولې ما سم په بدنامې ظالم او شیم ښه دی نو ولې نه خورې. یو ځای کې مې بیان کړ ذکر راغی نو مې موږ چې الوا خورو زموږ ثواب کېږي او عوامو ته وایي تاسو چې خورئ ستاسو ثواب نه کېږي. بیا یو بابا ما ته وایي ګوره ځان ترې ترخزو والا و یو الوا ده چې ته خورې ستا ثواب کېږي او چې موږ خورو نه کېږي ولې موږ یې په کم ځای خورو ته یې په کم ځای خورې مې په خوله. ما وایي ګوره موږ چې خورو نو موږ یې په دې نیت خورو. حضرت انس فرمایي کان رسول الله صلی الله علیه وسلم یحب الحلوا والعسل. د رسول الله مبارک شات خوخو الوی خوخو بل دی وایي کدوی خوخو نو چې کلم کدو ماته پروت وي نو زما د هغې نه پس خوښ دی چې رسول الله مبارک مینه مې ورسره لیدلې ده نو مې په دې نیت خورم چې زما د خپلې مبارک پیغمبر خوښ او د پیغمبر دا طبعي امورو اتباع هم مستحبه ده او ته چې خورې سویټ ډک په نیت یې خورې نو ستا ثواب ونه شو زما ثواب وشو. نو هغه ورته وایي وایي سړی دی ملکه. هغه هلک ته وایي وایي والله که ما وجلې ما کم دی مل کو سپېړه خو یې مالا راکړه وایي نه نه خیرې دې وته کړي دی خو پوړی نه پریوت مل شو. او ته څه وایي وایي هغه مالا سپېړه راکړه رب په ما خپه شو نو هغه لی سپېړه ورکړه نو د هغه د سپېړې نه پس خو ما ته الوا میلو شو او جام پیم ورسره میلو شو او چې هغه له الله کومه سپېړه ورکړې نو پته نه لګي چې قبر کې نور به څه میلاوېږي. زما ورور زما د خبرې په مقصد پوه شوې علماو سره به مینه کو ښه څه به ورسره کو مینه او علماو پسې بد به نه وایو او دا دعاګانو کې دا وایه ځکه زمانه ډېره بل طرف ته روانه ده د فیسبوک دور دی د انټرنیټ دور دی دا دعا کوي چې خدایا موږ د علماو د ازار نه وساتې الله موږ د حافظانو د ازار نه وساتې الله موږ د قاریانو د ازار نه وساتې. ملا یو ډېر بهترین مقصد کې لګیا دی او کار کوي عالم چې په دې لار روان دی عالم نه طالب طالب ملا صاحب خو ډېر لوی سړی دی په دې لار طالب روان دی. رسول الله مبارک فرمایي چې من سلک طریقا یطلب فیه علما پلا رضی او طلب د علم کوي الله به د دې په ذریعه دې انسان ته د جنت لار اسانه کوي. طالب ته خدای د جنت لار اسانه کوي چې کمی ورته خی او چا لس کاله شل کاله دیرش کاله سلویخ کاله د احادیثو د تفسیر او د علوم نبویه او د فقه سره خپل زندگی زلکله اغلب خدای د جنت لار نه اسانه ای. علما او سره به مینه کو چا سره به مینه کو جواب راکا پل بچی به عالمان جوړو پل بچی به حافظان جوړو پل بچی به قاریان جوړو او مه یریږه د ډوډۍ نه ډوډۍ چا لاس کړه شوق سره و چا لاس کړه نور شوق سره و چا لاس کړه عزت د چا لاس کې دی شوق سره وروستو کسان نه جواب غواړم عزت چا سره دی ذلت چا سره دی بچی چا سره دی جون چا سره دی مرگ چا سره دی الله سره. ام من شیء الا عندنا خزائنه وما ننزله الا بقدر معلوم. نو دا علماء دا رسول الله مبارک مشن لاس کې غشت دی او دغه مدرسې چې دا علماء کرام جوړي دا د دې مدرسو مقصد دقه دی چې دی عالم جوړ کی حافظ جوړ کی قاری جوړ کی کدی ظالم دی بیا به خدای جنت تبوزی کدی معتدل دی بیا به خدای جنت تبوزی او کدا نیک دی بیا به خدای جنت تبوزی. نو دې ستا د بچینا جنتی بچی جوړول غواړي په دا قزمکا دې د جنت پیغام رسول غواړي او په دا قزمکا دې جنتی بچی پیدا کول غواړي. نو مولانا صاحب انور علی صاحب دی محنت وکړه تیر ځل ما په دغه ځای کې ویلی وو مې یاره مهرباني وکړئ او دې مدرسې له ځای والی که بعضې دوستان هغې ته به معلومه وي مې ځای والی رب العالمین وکړل او خدای پاک ځای والا ورکړ. زما وروڼو ګورې اوس دا ځای ابادول غواړي دا ځای ابادول غواړي د حضرت شیخ صاحب د بچو ما زما دوی په دې وخت دی الحمدلله چې دا ټول عالمان دي ما
مولانا احمد علی صاحب دی او کدا ټول ډونه دی ټول الحمدلله عالمان جید عالمان او هر یو لګیا دی د دین خو پوره خدمت کوي. شیخ صاحب دعاګانې کړی دی خو خپل بچو ته کړی دی دعاګانې کړی خو چاته کړی دی نما په خیال مونږ اړو یاد کړی نه اونه تاسو یاد کړی. خیر دا مې سه خوش طبیع کړه عالم ټول خلک یادې خدا خپل بچی په دوا رنگ دی رنگ الحمدلله ټول وای الحمدلله. او شیخ صاحب خو ډېر لوی شیخ الحدیث زموږ د حضرت شیخ حسن جان صاحب رحمۃ اللہ علیہ سرمرګری په دغه دغه کې سنو مې دی جامع امداد العلوم کې اوس هم غریب بیمار هم دی په دې بیمارۍ کې هم درسونه وکړل نو دعاګانې دي دوی به لګېدلې دي خو زما رڼو تاسو به دوی سره کومک کوئ په دې کار نه کیږي پورے اخلاص به کوئ اخلاص. او الحمدللہ پیښور خلق خو تکړه دی زموږ بانډو کې د خوار غریب فقیر اوسیږي او په دې خاریو کې چې کم خلق اوسیږي که نه دا نسبتاً ښی ښا دا بدنی نو او دا دیندار هم دي ګوره دې وخت ته وګوره دا د کار وخت ته وګوره تاسو ټول د روزګار خلک یې تاجران د دوکانونو خلک یې او بیا راغلی دا دلته رالی نو معلومیږي دا چې ستاسو دین سره محبت ډیر زیات دی. الله مو د دې دین دا مینه په دنیا کې هم نصیبه کو په آخرت کې هم نصیبه کا نو دا به ابادول غواړي دا مدرسه دا به د زړه د اخلاص نه تعاون غواړي او دا مدد د دې علماو سره مولانا انور علی صاحب سره نه دی دا د الله د دین سره دی دا د قرآن سره دی نو د چا دا خوښه ده چې دا د خشته په قرآن باندې عباده شي د چا دا خوښه ده چې دې دنه د عالمان فارغ شي د چا دا خوښه ده چې دې دنه د حافظان وځي د چا دا خوښه چې دنه قاریان وځي د چا چې خوښي لږ مثلا لاس اوچت کړي ماشاءالله شوق سره لاس لګوړه قوي داسې یو بوډۍ غوندې الکه د نش لا نه د نش نه داسې وړه قوي داسې داسې وړه قوي داسې مړه قوي داسې خدا مانا چې استاد چې کوزېږه دوه روپۍ نه ورکو داسې وړه قوي داسې ماشاءالله الحمدلله. نو د زړه د اخلاص نه به دې مدرسې سره مدد کول غواړ یو یو کوټه که یو یو ملګري ومنله چې د پکې یو کوټه جوړو یا یو یو ملګري پکې سیخ ومنه چې زه دومره سیخ کوم یا یو ملګري پکې سیمټ ومنل چې زه دومره سیمټ اخلم. نو انشاءالله چې مونږ کال لرازو که خیر انشاءالله دې کې بخکول بلډنګ به ولاړ دا مولانا ورلی صاحب بنی زه بنیم دا بشیر جان بنی دا زموږ محترم شیخ الحدیث مولانا عبدالستار مروه صاحب دا مدبرکاتو هم بنی دا نور علما بنی او ستاسو نصیب ستاسو بچی وي دلته به قرآن وایي دا ختمېدو والا سلسله نه ده دا به تر ابد الآباد. نن سبا خدا سے پخوا خو چې بچا کوټه جوړ کړه میاشت دو میاشت کال پس به نه د خټو بابا اوس خو چې کمې بلډنګونه جوړېږي د درې څلور سو کالو پورې به لګېږي زمارونو ځان له قبر جوړول پکار دي قبر دنیا کې هم بچو له ډېر بلډنګونه جوړ کړل د بچو په ودونو په لکونو روپۍ ولګولې د لوڼو په جهیزونو په ودونو په لکونو روپۍ ولګولې ځان له مخیرت جوړول غواړي. زما قسم دی چې رسول الله مبارک به صحابو ته آواز وکړه کنه تبوک د پارا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اعلان وکو چې پیسے روڑے. حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ فرمائی وی داغی وقت ما سر پیسے وی وی ما وی چنن بدا حضرت ابو بکر نزو نمبر اوڑم ہمیشہ دمانا نمبر پنیکو کی اوڑے دے نن بتی دے نمبر اوڑم وی کور تلالم چی سمی مندل پا میند می نیم کلل نیم می بچو تا پری خودل نیم می در رسول اللہ مبارک مخی تا کی خودل ما تا خو پتا و دوست دوست تا معلومی که دی وقتی حضرت ابو بکر سر پیسه کما دا ما سر دیر دا نیم می رول غالا که ناس توم کتل می چه سبا کیگی حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ لگون دی شیر رول او دا حضور پاک مخ مبارک تا مخ مخ کی خود. نبی علیہ السلام دیرو خیار صاحب کشف صاحب دا معجزاتو پویشو پا صورت حال پدې شارو پوه شو دلته راشه عمره څومره مال دی راوړو الله رسول نیم مې راوړو غوټ نیم نیم مې ښځو ته کور والا ته بچو ته پرېښود. حضرت ابوبکر صدیق نه تپوس کوي ابوبکر څومره مال دی راوړو الله رسول کور چې سمندل ټول مې راوړو دې ته ایمان وای کور چې سمندل ټول مې راوړل رسول الله مبارک تپوس کوي ابوبکر بچو ته څه پرېښودل الله و رسول می ورته پرې خو چې الله و رسول وی نو څنګه مونږ دغه حضرت ابوبکر صدیق رضی الله عنه دې چې رسول الله مبارک هجرت وکړه مدینه منوره ته او قباء نه راغې دا اوس چې کوم مسجد نبوي دې دې لا راغې نو رسول الله مبارک د جمعه تمنا وکړه چې لږ جمعه ته ځای پکار دې هلته د یتیمانو یو ځای حضرت ابوبکر صدیق جیب نه لس دینار راوستل
لس اشرپ اللہ رسول دا زما دا طرف نشو دا جمعات اگر لسو دینارو سمرا گٹا وکلا سمرا بچی راولل مسجد نبوی غندی جمعات پہ جوڑ شو اگر جمعات پہ جوڑ دے چھ کم جمعات کے دا رسول اللہ مبارک محراب دے اگر جمعات پہ جوڑ دے کم جمعات کے دا رسول اللہ مبارک منبر دے اگر جمعات پہ جوڑ شو کم جمعات کے چھ استوانا ابی لبابا استوانا تو سریر استوانه حنانا استوانه عائشه دي او اق جمعات پہ جوڑ شو چه دکم جمعات دے وحسی متعلق رسول اللہ مبارک فرمائی ما بین بیتی و منبری روضۃ من ریاض الجنہ و منبری علی حوضی اق جمعات پہ جوڑ شو او ترننا پورے چه لکونا کرونا خلق اغج امام پس اقتدا کی چه اق جمعات کے ولاڑ دے لدے ٹولو چے سمر ثواب کی گی کمی گی بنا لدے برابر ثواب بدا حضرت ابو بکر صدیق پتہ لکے چولے کی او خیار سڑے خود دیتا وائی ان کو پیسو لگوٹے ور کر نا نا جی دا چے دون اور کو دا بسکے گی دا بسکے گی دا چے قبر تاو لگے گی پتہ بلگی در تبیا او ہو زما جماعت باندے خو پا دا لوم جامعہ ابو ہرے رکے زما پا پیسو کوٹا جوڑا دا التا قبر کے برب العالمین در توئی ہاں ستا پا پیسو کوٹا جوڑا دا لگیا زما قرآن پا کی درس کیے گی ستا پا پیسو برنڈا جوڑا دا لگیا زما قرآن پا کی درس کیے گی ستا پا پیسو پرش لگیا دلے دے لگیا زما قرآن پا کی درس کیے گی زما دا پیغمبر حدیث پا کی درس کیے گی وقت دا مانزد دی ماتا دا بانگ ٹیم معلوم دے بانگ ویلے شوے دے و دا آخری خبر در تکوم نورونو خوخمو دا چی اللہ زمان نرازی چی کنا جواب را کئی خوخمو دا چی آخر مخشی کنو آیا خوخمو دا چی قبر زمان گل گلزار چی کنا نو پدے کیگی دا مدرسہ سرطاونو کی